په دغه سروې کې له 15,558 کسانو چې د ټولنې د بېلابېلو پوړونو وګړي دي د هغوی نظرونه پوښتل شوي. په سروې کې 45.5% افغانانو ویلي چې هېواد یې په سم لوري روان دی. دغه شمېره په 2013 کال کې 55.2% وه. په داسې حال کې چې 40.4% خلک په دې اند دي چې هېواد یې په ناسم لوري روان دی. د امنیت په اړه ویرې او اندېښنې هم د تیر کال په پرتله لوړې شوې او 59% ته رسیدلې دي. له 2008 کال را په دې خوا هر کال د امنیت په اړه د خلکو اندېښنې ډېریږي. نږدې 40% افغانانو ویلي د روان کال په پرتله تیر کال اقتصادي حالت ښه و، خو 18% مرکه کوونکو ویلي چې په اقتصادي حالت کې کوم بدلون نه دی راغلی. شاوخوا 21% خلکو بیا ویلي چې د دوی اقتصادي حالت ښه شوی دی. او خبرونه او معلومات د لاسرسي په برخه کې د 2013 کال په پرتله په ښاري او کلیوالو سیمو کې په راډیوګانو او ګرځنده ټلیفونونو د خلکو تاکیه کمه شوې ده. دغه سروې د روان میلادي کال په جون او جولای میاشتو کې شوې، هغه مهال چې لا د افغانستان نوی حکومت نه و جوړ شوی او افغانستان د ولسمشرۍ ټاکنو په لانجو کې ښکېل و.